سلامونه احترامات په دې هیله چې ټول بروغ جوړ او صحتمند اوسئ. زم تاسو ورور رحمان الله تاسو ګوري رحمان الله افیشل یوټیوب چینل. لکه څنګه چې ما په خپل ټیلیګرام چینل کې تاسو ته اپډیټ درکړایو د مین فای گیو اوی په اړه باندې چې مین فای کوم گیو اوی ورکړي په دې اړه باندې ما پوسټ کړو لیکنه مې کړو په خپل ټیلیګرام چینل کې چې څنګه د دې گیو اوی شروع شول. خو زیات ملګری اوس هم نه پوهیږي وای دې گیو اوی کې موږ څنګه ګډون کولای شو. که چیرته موږ په دې گیو اوی کې راشو دا جایزه موږ ته کمزې کې راکول کیږي. موږ چیرته کتلی شو نو په دې ویډیو کې تاسو ته مکمل ډیټیل سره ښیم چې تاسو څنګه کولای شئ په مین فای یو ډراپ کې چې ډیر مخکې نه موږ پکې کار کوو او راتلونکي نهم اکتوبر باندې دوی د لیست کېدو ویلې دي. تر نهم اکتوبر پورې دوی گیو اوی ورکوي چې هر څلوري ساعتونو کې 200 کسان وتا یعنی تقریبا 25 میلیونه پورې کسان دغه مین فای کاروي. په 25 میلیونه کې هر څلوري ساعت بعد 200 کسانو ته گیو اوی ورکول کیږي. هغه کم اندازه تقریبا $150 دي چې ETH ورکول کیږي. ها ایتریم ورکول کیږي. اول نفر دوهم نفر او دریم نفر ته زیاته جایزه ورکول کیږي. هغه تقریبا یو ایتریم هم زیات ورکول کیږي اول نفر ته دویم نفر ته بیا لکم. خو موږ موبایل سکرین کې تاسو ته هر څه چې څومره ورکول کیږي اول او دویم او دریم نفر ته او نور چې څومره دي هغه ته په کوم ډول سره ورکول کیږي او څومره جایزه ورکول کیږي خدای یاد ولري. په دې کې بس تا قسمت تا یو لاټري یو جایزه غونډه ده خو گیو اوی ده. تقریبا په دې 25 میلیونه کې چې څومره دا مین فای کاری په دې ټوله کې 200 نفر هر څلوري ساعتونو کې انتخابيږي. نو بس هغه د هر چا خپل قسمت ته تاسو په کې راتلای شئ زم په کې راتلای شم بلم په کې راتلای شئ. دا د قسمت خبره ده په کوم ډول سره ګډون کولای شو کم سپینونه چې دي او دا مونږ چیرته بیا کتلای شو چې مونږ په کې ګډون او چیرته مونږ کتلای شو چې مونږ ګډون کې شولو. دا ټول معلومات په دې ویډیو کې سره شروع کوم. کوشش کوي ویډیو مونږ سره تر پایه پوره وګورئ میس کیپ کوي ترڅو تاسو هر څه باندې پوه شئ. کوم څه پوره نیوي زموږ یوټیوب چینل کې ضرور در سره سبسکرایب کړئ ویډیو لایک او نوټیفیکیشن در سره آن کړئ. او هم دې ویډیو په ډیسکریپشن کې مې ټیلیګرام چینل لینک در کړی ضرور در سره هغه جوائن کړئ ځکه هر نوې اپډیټ هلته زه تاسو سره شیر کوم. از یو ورځ موبایل سکرین ته تاسو ته د مین فای دغه طریقه خیم چې مین فای کې په کوم ډول سره موږ کار کولای شو په دې گیو اوی کې چې موږ هر څلوري ساعت کې موږ دې کې ګډون وکړو. عمل ګرو دل ترغلم مین فای تا مین فای کوین مې وګې کو په ټلګرام کې او مین فای پلی کوم زما مین فای خلاصوم او د کیچ کوم اپشن ده د گیو اوی هغه ګرو اول دلته وګورم ګرو دلته یو نو اپشن راغلی چې ګټ 10,000 سپین ریل چیپ یعنی تاسو وای کولای شئ په اتنیم سو سٹار باندې تاسو لز زر سپینونه واخلئ. سٹار څه شی دی؟ د سٹار په اړه ما تاسو ته ویډیو جوړه کړې و چې سٹار تاسو څنګه غیستل شئ. دی ویډیو په سر کې په بٹن کې لینک ګوره غلطه ویډیو کتره شئ رخ کار شو یا د دې ویډیو په نوم باندې شو کېږي لاندې ډیسکریپشن کې اخره کې تاسو هغه ویډیو کتره شئ چې تاسو په ټلګرام کې سٹار څنګه غیستل شئ او سٹار څه شی ده. نو هغه ویډیو کې ما تاسو ته مکمل طریقه خو دروا خو کوشش کوي هیڅ کله فری یور ډراپونه تاسو پیسې مور کوي په پیسو باندې څه شی ماخلی. فری یور ډراپ ته موږ فری پکې کار کوو دا یو رسک غیستل دی. سیدا بیا کټ کوم کینسل باندې اوکی وکړه. دلته ګوري ملګرو دا ما ته خپل اکاونټ خلاص شولو په دې کې ما پارټیسیپیټ کړی دا پاول روزو کې دلته کوم دغه فری مونږ ته ویل چې تاسو په دې کې د یور ډراپ کوم گیو اوی دا دغه گیو اوی چې مونږ ته خودلې ودا وګوري ملګرو دا دغه گیو اوی مونږ ته خودلې و چې په دې کې تاسو واره ورځ پارټیسیپیټ کوئ. نو دې منځو کې کوم مخ کې دلته مونږ ته شپګ اپشن راکو یا دلته به مونږ چې کله شپګ واره دغه ایتریم واغستلو په سپین کې نو مونږ به په دې کې ګډون کولو بیا شپاړس کړلو اوس شلو د ورسه اوس په منګه هر څلور ساعت بعد شل ایتریم آیکن یا خلو په سپین کې بیا به موږ دې کې ګډون کوو کېدای شي نورم زیات کې دا معلومات نه کیږي. اول په دې باندې ګورې د ما دې کې پارټیسیپیټ کړی ما په دې کې ګډون کړی د ملګرو صحیح ده. په دې کې ما ګډون کړی د نن ورځې ګډون پکې څنګه کیږي هغه طریقه در تخېما دلته ګورې شپاره ساعت بعد ذکر دې کې بیا سپینونو کوم بیا به ګډون کوم. اول تاسو ګورې فرست پلیس ما درته ویلې اول نمبر چې څوک راشي په گیو اوی کې په 200 نفرو کې 1.9 ایتریم ورکول کیږي $3,915 کیږي ملګرو په اول نمبر چې څوک راشي. دوهم نمبر چې څوک راغی هغه ته 1.12 ایتریم ورکول کیږي $2,951 نه جوړیږي او دریم نمبر چې څوک په گیو اوی کې راشي هغه ته 0.15 ایتریم ورکول کیږي $1,918 جوړیږي هغه نه. او سلورم نمبر چې څوک راغی هغه ته ورکول کیږي 0.1 تقریبا $933 جوړیږي او پنځم نمبر چې څوک راغی هغه ته ورکول کیږي 0.9 $390 جوړیږي او نور د پنځم نه لاندې چې څومره دی هغه ټولو ته 0.04 ایتریم ورکول کیږي چې تقریبا اوس وخت کې ته قیمت ده $90 جوړیږي. مخکې قیمت لوړو $100 ته جوړیدل صحیح ده. نو دغه سی په ایتریم کې تقریبا 200 نفر ته وګوري اخري نفر چې دا 200 نفر ده په دې کې دغه جایزه کې برخه ورکول کیږي چې هر ورځ
بس پکې ګټون کې شي څومره نفر 200 نفر صحیح ده چې کله تاسو دلته پارټیسپیټ وکړئ دا دلته تاسو ته شل شلولې کله تاسو ته ټیکټ آی ډی درکول کېږي بس دا د قسمت خبره ده چې تاسو پکې راغلی یا نه نغلی پارټیسپیټ څنګه کولای شي ګډون پدې کې څنګه کولای شي یدې لپاره تاسو دې کې ګډون وکړئ ملګرو دلته خوا کې ګوري تاسو ته سپین آپشن درکول کېږي پدې سپین باندې به اوکې کوي کله چې دې سپین باندې اوکې وکړئ ملګرو تاسو دلته سپین کوي پدې سپین کې دلته تاسو ته ایتیریم راوزی دلته وګوري په دې درې واړو کې تاسو ته یو د ای ټی ایچ آیکن راووت ایتیریم نو دلته تاسو سره پاس په دې کې اضافه کیږي دلته ورته ګوري ها په دې کې دلته ګوري ما شل پوره کړی دی خو دلته به یو دوا درې تاسو سره به دې اضافه کیږي که چیرته تاسو ډیر سپینونه لرئ په یو دوه د فیم تاسو پیدا کولای شئ دا پوره کولای شئ ګوره زه سپین په زر ایکس کې کومه او دلته داسې هولډ نیسمه زه تخلاص شم دا وګوري زما یو سپین باندې زر سپینونه کیږي زه چې یو سپین کیږي مانه به زر سپینونه کمیږي مخ عمره ماته کوین اضافه کیږي نو دې سره په دې کې درې سپینونه چې اوس ماته څنګه کیږي دغه ایتیریم پیدا کیږي دا شل دانې خو بدلته تاسو سره که سپینونه کمی ملګرو خو ما سره سپینونه زیات دي زیاتو ملګرو وایي چې موږ سره سپین نشته سپینونه کم دي نو په دې خاطر که چیرته تاسو سره سپین نه وي د سپین زیاتولو دپاره چې تر څو تاسو په اکاونټ کې سپینونه زیات شي د هغې دپاره ما تاسو ته ویډیو جوړه کړې وه ګوري ملګرو زه به دا بند کړمه دا سپینونه نور دا به کینسل کړمه ځکه ما پوره کړي دي خو همدلته تاسو ته په دې ځای کې دغه ایتیریم راوځي ښه چې شل دانې پوره شي نور سپینونه بیا مه کوئ که سپینونه تاسو سره کم وي د سپین دپاره ملګرو تاسو دلته وګورئ په ایرن کې تاسو په هر یو ټاسک باندې لس پین اخیستلی شئ ایرن ته به راشئ کله چې ایرن ته راغلی دلته ګوري په دې ویډیو ټاسک ته مثال دې باندې ما اوکې وکړه بیا ویډیو باندې اوکې کوم کنټینیو باندې اوکې کوم دا وګورئ دلته به ویډیو واچ کوئ بیرته به بیک راسئ چې څنګه بیک راغللی ملګرو دلته تاسو ته یو څو دقیقې بعد بیا راسئ دلته نو تاسو به دا ویډیو مشن کمپلیټ شي او هر ویډیو باندې تاسو ته لس پینونه درکول کېږي او دومره کوین درکول کېږي په هر یو ټاسک باندې دې طریقه ما درته ښودلې وه چې تاسو څنګه دغه ټاسکونه په اسانۍ سره پوره کولی شئ هغه ویډیو د دې ویډیو په سر کې بے بٹن کې لینک هم کتلی شئ دې ویډیو په نوم باندې وکړئ لاندې ڈسکرپشن کې هم کتلی شئ چې په کوم ډول سره تاسو کولی شئ دغه ټاسکونه په اسانۍ سره پوره کړئ د ویډیو ټاسکونه او په اسانۍ سره دا تاسو کمپلیټ کړئ او دې نه دغه سپین او د ریوارډز چې کوم کوین ورکول کېږي دا تاسو فری ته واخلئ دا ګوري دا ما مخکې کتلی دي دا ګوري ماته لس سپینونه راکړل او کوین هم راکړل دې نه بیرته بیک راځم او بیا آخري ویډیو ته ځم بل ویډیو کې کومه دا ما مخکې یو واري واچ کړي دي صرف لینک ته لاړې ما ګوري وزه یس کمپلیټ او ویریفای بس دغه ډول سره تاسو ټولې ویډیوګانو ټاسکونه کمپلیټ کولی شئ او هر ورځ کوشش کوئ په دغه گیو اوی کې تاسو پارټیسپیټ کوئ ګډون کوئ دا مه مس کوئ هر ورځ کوشش کوي ځکه دا یو چانس ته ملګرو تر نه هم اکتوبر پورې دوی لیست کې دوه ورځ نه هم اکتوبر خود لاغي وخت پورې گیواوی کې موږ پارټیسپیټ کولای شو کېدای شي قسمت وي او موږ تاسو هم پکې راشو ملګرو امکان لري زیات ملګری وایي چې بده کې موږ څنګه وګورو چې موږ غټون کې شو او کنه شو نو دې لپاره ملګرو د لاندې وګورئ ویلټ دی ویلټ ته راځي ښه دلته وګورئ ویلټ آپشن د ملګرو ځکه دی ویلټ ته به تاسو راځئ او په ویلټ کې تاسو معلومات کیږي کله چې تاسو سره په ویلټ کې دلته پیسې اضافه شوي وي نو تاسو به ګټون کې شوي دلته پیسې ګورئ دغه 3.3 ډالر چې دي دا ما ورته رالیږلي وو ملګرو ښه دی ویلټ ته دا ما د بل ایکسچینج نه رالیږلي وو د فیس د پاره مل په کار بشي خو دلته به تاسو ته تقریبا $100 پورې یا 90 یا 95 ډالر اضافه کیږي هغه کم اندازه چې که چیرته تاسو ګټون کې شئ په سیمپل بیا کولی شئ همدې ځینې تاسو ویډرا کوي دا ایتیریم ویډرا باندې به وکړئ وکړئ بل ایکسچینج نه به ادرس راواخلئ ورته په لین نیټورک کې ایتیریم ادرس ور به کوي تاسو کولی شئ د لیست کېدو نه مخکې دغه ایتیریم ویډرا کوي خپل ایکسچینج ته ولته خرڅ کوي یوز ډیوټي باندې بدل کوي ډیر اسانه طریقه ده ویلټ په طریقه باندې څوک نه پوهیږي چې ویلټ څنګه جوړیږي د ویلټ په اړه ما ویډیو جوړه کړې وه چې ویلټ جوړېدل په میمفای کې مکمل پروسیس مې درته ښودلې وه هغه ویډیو هم د دې ویډیو په سر کې پای بټن کې لینک ګورئ هغه کې هم کتلی شئ د ویډیو په نوم باندې وکړئ که ډسکرپشن کې هم کتلی شئ تاسو په میمفای کې ویلټ څنګه جوړولی شئ نو دغه کمپلیټ انفارمیشن مکمل معلومات مې سره شیر کړل د میمفای ځکه لیست کېدو ته کم وخت پاتې دوی نهم اکتوبر ښودلی ګورو چې څه کیږي چې رښتیا هم په نهم اکتوبر باندې لیست کیږي او کنه مکمل معلومات ورسره شیر مې کړل دغه اپډیټو د میمفای په اړه باندې چې کوم دوی گیواوی ورکوي نو زیات ملګرو پوښتنه په دې خاطر ما ویډیو په جوړه کړل تاسو مې ټول معلومات پدې کې وښودل پدې هیله ویډیو مو خوښ وي ضرور لایک کړئ ملګرو سره شیر کړئ تر بلې ویډیو پورې ښه وخت او ښه شی